جانا دا غاتر بچ خرڅېدل د چوکیادګر نه به راکوښلي موټر وران کړی دی د هغه دوکانونه دي خلکو کې دسونه ماتی او پوډریان پکې پوډریان پوډرس کې څنګه چللې ځوانانو مخه خو ته ښه خالي ده سکای پوډر پکې سکای نو الو ہاں ازو خوبل جے کے ماغا نمبر ایسا نشتا کم یو جوی تا چویلی زنانا زی رازی او دا تسکے شیل تناستی نو سیر تناستی کیسو سکون دا ہرس کون دا کارما کچرا کون شیل دوان تنیوی دا وان تنیوی سا دا زما خوخه ده چې نیسمې نو کوست دا زما خوخه ده چې تنیسم ته ولې دلته پروس کی دا بند نه دي ارزه کې اس کم کم دې کې وچ دې حال تکین حال تکین تم راځو لاس مرا جو کې اوس پدان تاسو کټکا مداخه په کار شو چې ولې ویډیو کې دا غمن شوبه ده لاندې د دکانونو وران کړو او دا دا یا غزه وران کړي صرف دې منصوبې د پاره دان د تخم ګران اورونو دا غلار ده دا دا منصوبه ده دا د چرګانو چرو طرف ته لار ده دغه چرګانو څوک طرف ته راوختم دا مر دا من شوبه ده دا چرګانو تر څوک طرف ته لار ده ګورو تا ګران اورونو دا چې کوم دا چرګان څوک طرف ته لار ده د پیردوس ته ژر واولي دا شی باغ دی دا پکې کارونه شروع شوي دي لارې بندې دي دا غل دی دادو پاتلای تلار تلی دی چرگانو دا چوک ناخو آقا پل نورم جو شوی دا بلنگون جوڑی گی لار بندی دی دا غسیل لی دا اورورا هغه د چرګانو څوک دی د ریال پاتلۍ دغه شی باغ دی پیردوس نرا لم اورور علاقه مخامخ پیردوس دا شای باغ باتلای ترا اور سه دا مورورا دا غ باتلای دا باتلای کی چونه دی راځه چې دا خلچ وای دا باتلای خلوی ناغان وځل ته دا باتلو خلوی زړی جامع زړی سپلای او وغیرہ وغیرہ دا شین په خرڅیږي دا د پیردوس طرف دی زم زرا زدا خپل پټلای سیده تدار دا
دا چرګانو چوک دا پاس پول دی کې د شیدې سیزم ته روزه مشه مسلمه تلار او دا ګل چا پیر ګول جه جوړ کړي وګورم پمن زدري کې مونږ ګل چا پیر ویډیو ده تا راغه زینم کومه مسلسل چې ده جنتګر د تحصیل نه کوم ویډیو رانی ولې دی دا تقریبا چې درما یا سلورم دا نورې موږ دا وروره ګول ګل چاپیرا د دې پول نه لاندې دا د خلکو د ناستې دپاره یو ځای جوړ شوی دی د پی ټی آی حکومت کې د ګلونو خار دا جوړ کړی دی د ګرانیم د الله خیر کې خو دا سیده لار چې کومه تللې ده اشنغره یو پول ته تللې ده دلازاکو روډ ته دا هغه د چرګانو چوک چې ته وایي هغه دی دا چې کوم عینې او سوري پول طرف ته چې دې طرف تلې او دا پاس پول چې ختلی دی نو دا یې کوټ ښه کو شوی راځئ چې د شکل پکاو کومه ګل چاپېره مسلسل په تاوېدو کې خو دغه روډ ایسته تللی او دا داسې راتاو شوی دی دغه هغه سلیما نه تللی دی شمه سلیما چې ورته کومه وایي دا چوکه خوا تللی دی او دا چوک چې کوم ویني نو دا د چارسدې اډې ته تللی په خدای یقین وکړه چې بل ماښام په کې زه تیر وتم دې شمې سلیما طرف په چوک لاړم چې مزل مې وک شمه سلیما مې سیکړه بیا راستون شو چارسدې اډې ته چې کومه لار تللې ده نو هغه دغه ده په دغې رالم دې طرف ته چرګانو چوک مخامخ دی زه دې بل طرف ته راتاو شو مالین لګې دي دی کې دی ښایسته ځای جوړ کړی د ناستې دپاره او دا د شمې سلیما طرف دی دا روډ هغه شمې سلیما ته تللی دی دا د چارسدې اډې طرف ته لار ده دسې دا پول جوړ کړی دا دغه اشنغری پول د لزاکو روډ ته دا پول هم تللی دغه لار هم تللی او دا د چا هغه سر نه مې هم ویډیو وکړه او دې سر نه دا د چرګانو چوک دا چې کوم دی اشنغر هغه ته سوري پول ته وایي کوټ طرف ته لار ده ګرانو ورونو دا ګول دا تاو شوی دی شي دا زوینې دا د خلکو دپاره د ناستې او د بوټو د کرلو ځای دی دغه د اشنغرۍ طرف لار ده د لزاکو روډ ته چې کوم وتی دی دا واپس چارسدې اډې طرف روډ دی راغلی دا چارسدې اډې ته تللی ده لار بس دغه شو مننه وروره دې نه مخکې مې د تحصیل نه ویډیو رانیولې دي او چوکیادګر او بیا څه د پیرګوس او بیا دا ټول مې دې ته وښودلې مننه وروره ګندا عموماً د ایجنسی مې منډۍ مې عبدالجبار ستاسو نه رخصت غواړي دوا کوو اسلام علیکم.